د حجرې ټي وي کتلو دپاره ډیره مننه. د امریکې صدر ډونالډ ټرمپ د منګل په ورځې د پاکستان شکریه ادا کړې چې پاکستان امریکې سره د یو دهشتګرد په نیولو کې مرسته کړې ده چې کوم افغانستان نه د امریکې فوج انخلا په وخت د امریکې فوج باندې حمله کې ملوث و. ټرمپ د امریکې کانګرس مشترکه اجلاس ته خطاب وکړ او ویله چې په خاصه توګه زه غواړم چې د پاکستان شکریه ادا کړم ځکه چې پاکستان د دې ترهګر په نیولو کې موږ سره مدد کړی دی. ټرمپ زیاته کړه چې هغه د دې ترهګر په نیولو ډیره خوشحالي محسوسوي. د امریکې نیوز ایجنسی اکزیوس مطابق پاکستان په دې نږدې ورځو کې د سی آی ای په معلوماتو کاروایی کړې ده په کوم کې داعش هغه کمانډر نیولی دی چې کوم په 2021 کې ابي ګیټ بم دماکې کې ملوث و. په دې دماکې کې 14 امریکي فوجیان او 120 افغانیان وژل شوي وو. د امریکې انتظامیې یو کس ویلي دي چې په حملې کې ملوث کس شریف الله چې کوم ته جعفر هم ویل کېږي د پاکستان خفیه ادارو نیولی دی کوم به امریکې ته حواله کوي کېدای شي بد ورځې پورې امریکې ته راورسیږي. د امریکې اټارني جنرال پام بونډي ویلي دغه ترهګر په جسټس ډپارټمنټ اف بی آی او سی آی ای ته حواله کیږي. پام بونډي په خپل ایکس باندې لیکلي دغه خبر به هغوی 14 فوجي خاندانونو ته د تسلۍ باعث وي. د امریکې صدر ډونالډ ټرمپ کانګرس سره خطاب کې خپلې کامیابۍ ومنځلې او ډیموکراټک ممبرانو احتجاجي نارې ولګولې او حال نه یې واک اوټ وکړو. دغه سیاسي تناو د هغه بحران عکاسي کوي چې کوم د ټرمپ اقتدار سمبالولو نه بعد په اولنو هفتو کې جوړ شوی دی. دغه خطاب د ډونالډ ټرمپ په کانګرس کې اولنی رسمي خطاب و او دا په داسې وخت کې و په کوم وخت کې د امریکې سټاک مارکیټ منډی ښکار و ځکه چې ټرمپ په کینیډا په مکسیکو او په چین تجارتي محصولات لګولي دي. ټرمپ د خپل خطاب آغاز ټو مای فیلو سټیزنز امریکا از بیک نه وکړو او ویله چې په امریکې کې به څه داسې تاریخي تبدیلۍ راځي چې کومې به مخکې د امریکې په تاریخ کې نه وي تېرې شوي. ډونالډ ټرمپ تقریر په دوران کې څه ډیموکراټس داسې پلیکارډز اوچت کړي وو چې په کوم لیکل شوي وو نو کینګ دیس از ناٹ نارمل. تقریبا 13 پورې ډیموکراټس حال نه واک اوټ وکړو. ټکساس سره تعلق لرونکي ډیموکراټ گرین اجلاس نه وایستل شو په وجه د دې د اجلاس ډیکور خیال نه ساتلو. خپل تقریر کې ډونالډ ټرمپ د ایلان ماسک او د هغه ډپارټمنټ اف ګورنمنت افیشنسي تعریف وکړو. ویله چې دغه ډپارټمنټ تقریبا 1 لک پورې ملازمین برطرف کړي بیروني امدادونه یې ختم کړي او څه حکومتي ادارې یې بند کړي دي. تاسو ته په حجرې ټي وي کې هرکلی وایو.